بسم الله الرحمن الرحیم. په دې هیله باندې چې روغ او رمټ یاستئ. راځو فاینانشل ریپورټینګ اینډ انالیسیس ته. FRA که څه هم ځینې مضامین تاسې د FRA یا د فاینانشل ریپورټینګ انالیسیس ریلیونټ هم لوستي دي. یو له هغې څخه فاینانشل اکاونټینګ دی، کاسټ اکاونټینګ دی. د دې ترڅنګ ممکن چې فاینانشل انالیسیس په نامه سره یو مضمون هم په بیچلر کې لوستی وي. راځو موږ FRA فاینانشل ریپورټینګ انالیسیس په حقیقت کې د فاینانشل سټیټمنټ like income statement, your balance sheet, journal ledger, bank reconciliations, adjustment دغه ټول اړخونه پکې رانغاړلی شوي دي. البته د دې انالیسیس چې څه ډول کولی شو چې دغه فاینانشل سایکل چې کوم دی انالیسیس تحلیل او تجزیه موږ ترسره کړو. لکه څنګه چې د نوم نه ښکارېږي چې it is financial reporting analysis we are doing. What are financial reporting? Financial reporting are your income statement, journals, balance sheet, similar you can say ledger, trial balance, bank reconciliations. These are financial reporting. When we are doing analysis on these financial reporting in order to arrive to a conclusion that is known as financial reporting and analysis. Before coming to its first chapter, we must understand that which book we are going to follow. په دې مضمون کې به موږ د ګیبسن په نامه سره یو اتر دی چې تر ټولو بهترین کتاب لیکلی دی Introduction to Financial Reporting and its Analysis په نامه سره. دغه کتاب تر ټولو ساده کتاب لیکلی شوی دی، په ډېرو ښو الفاظو لیکلی شوی دی او مختلف اړخونه یې رانغاړلي دي چې کوم بوک به په دې سبجیکټ کې موږ فالو کوو. We will follow this book. Secondly, ستاسې assessment به په دې سبجیکټ کې د 100 marks لنګار وي. 10 marks would be given to your 2 quizzes. Last mark چې کوم دي ستاسې 2 quizzes ته به ورکولی کېږي چې هر یو quiz 5 marks لري. همدارنګه 2 assignment به وي and each assignment has 5 marks چې هر یو assignment چې کوم دی 5 marks لري. And 5 marks would be given to your assignment, your class participations and your presentation. Similarly, 25 marks would be given to your midterm and 50 marks would be given to your final term, and that is the total mark is actually 100, and we will assess this subject from 100 marks. Now let's start with the first chapter of Gibson book, and that is Introduction to Financial Reporting. The first chapter of this book is Introduction to Financial Reporting. We must understand that what do you mean by financial reporting. Financial reporting څه ته ویل کېږي او همدارنګه د financial reporting assumption چې کوم دي هغه به موږ په دې چپټر کې لولو او همدارنګه موږ په کیش بیسز او accrual بیسز باندې هم خبره په دې چپټر کې ترسره کوو. راځو لومړی ګیپ ته. Generally accepted accounting principle. Generally accepted accounting principle چې کوم دی دا په حقیقت کې د نړۍ په سطح باندې یو داسې اداره ده چې هغه د دې هڅه کوي چې تر څو پرې اکاونټینګ لپاره ځینې رولز، قواعد او اصول وړاندې کړي چې دغه اصولو او قواعدو په شتون کې خپل محاسبات، خپل فاینانشل ریپورټینګ ترسره او برابره کړي. اکثره وخت موږ سره ځینې شرکتونه چې کوم دي یا کارپوریشن چې کوم دي له زیان او تاوان سره مخ کېږي، حتی دوی بینکرپسي سره مخ کېږي، دیواله کېږي چې یوازینی علت یې د فاینانشل اکاونټینګ او یا د اکاونټینګ پرنسپل په ښه ډول سره نشتون دی. The best example is Enron and WorldCom corporations. USA کې کارپوریشن Enron and WorldCom تر ټولو غوره او بهترین کارپوریشن ول چې د نړۍ په رینکینګ کې لومړی او سیکنډ پوزیشن درلود. ولې ځینې رولز یې د اکاونټینګ وایلیټ کړل. په هغه وخت کې د اکاونټینګ دومره خاص ځانګړي اصول او قواعدو شتون نه درلود. دولت د هغوی په وړاندې داسې قوي او سټریک اصول او قواعد ایښي نه وو چې د هغې د دې لامل شو چې تر څو په WorldCom او Enron چې کوم دی د نړۍ تر ټولو غوره شرکتونه دیوالیه سره مخ شي او دیوالیه شول.
د دې شرکتونو د دیوالي کېدو څخه وروسته کله چې ورلډکام او انډران شرکتونه له منځه لاړه او په خپلو خپو څخه وغورځېدل، د دې څخه وروسته دولت ځینې اصول او قواعد ایجاد کړل چې همدغه شرکتونه باید دغه قواعد او اصولو په عملي کېدلو سره سم خپل فاینانشل ریپورټینګ برابر کړي. باید یاد ولرو چې دولت د هر یو شرکت او د هر یو کارپوریشن چې په سټاک ایکسچینج کې رجسټر وي د دغه ټولو شرکتونو څخه غواړي چې دغه اصولو او شرایطو مطابق خپل فاینانشل ریپورټینګ د کال په پای کې برابر او دولتي ادارو ته زر تر زره وسپاري، چې یوازینی لامل دا دی چې تر څو پورې کارپوریشن د بانکرپسۍ څخه لرې وساتي. نو جنرally accepted accounting principles دا په حقیقت کې هغه اصول او قواعد دي چې هغه ټولو ته د منلو وړ دي. د نړۍ په کچه باندې دغه اصول او قواعد چې کوم دي دا ټولو ته د منلو وړ دي، دا څوک وایلیټ کولی نشي، د دې څخه څوک لرې پاتې کېدلی نشي. UK هیوادونه حتی هم دغه اصول او قواعد چې کوم دی په خپلو بک اف اکاونټینګ کې او اکاونټینګ کې امپلیمنټ کوي. د دې لپاره لازمه ده که چیرې موږ وغواړو چې زموږ په شرکتونو کې فساد رامنځته نشي، که چیرې وغواړو چې زموږ کارکوونکي او زموږ بورډ اف ډایرکټر شیر هولډر چې کوم دی په فساد کې ښکېل نشي، دا لازمه ده چې دغه اصول او قواعد باید په ځان باندې تطبیق او شرکتونه په خپل فاینانشل ریپورټینګ چې کوم دی عملي کړي. د دې لپاره موږ وایو چې باید هڅه وشي چې زموږ فاینانشل ریپورټینګ او فاینانشل سیستم چې کوم دی هغه د ګیب له لارې یا جنرال اکسپټډ اکاونټینګ پرنسپل له لارې تیار او برابر شي او دولت ته وړاندې شي. هغه شرکتونه چې هغوی دغه رولز او پرنسپل وایلیټ کوي then they will be responsible for government به د هغې ریزنز وړاندې کوي، ریزنیبل ریزنز به وړاندې کوي چې تر څو پورې د کوم دلایلو او استدلال په اساس باندې دوی دغه رولز وایلیټ کړي دي. What are the objectives of financial reporting? Why we prepare financial reporting and why we are doing financial analysis and this financial reporting. اوس تاسو په دې باندې خبر کوو چې financial reporting ولې موږ برابرو. Why we need to record transactions. Why we need to construct and build ledger journal and as well as trial balance sheets. Is there any need? What are the objectives of preparing these financial statement and financial reporting? د کومو اهداف او موخو لپاره موږ فاینانشل ریپورټینګ ترسره کوو او په هغې باندې انالیسس، تجزیه او تحلیل ترسره کوو. تر ټولو وړاندې هدف یې دا دی چې it's provide information regarding to make for businesses to make their decisions about their investments, about these economic situations. فاینانشل ریپورټینګ برابرول او همدارنګه فاینانشل ریپورټینګ باندې تجزیه او تحلیل د دغه شرکتونو سره د دې مرسته کوي چې تر څو پورې په دغه معلوماتو په اساس باندې خپلې د پانګونې او ټولې هغه پرېکړې چې په راتلونکي وخت کې دوی ترسره کوي د دغه معلوماتو په اساس او بنیاد باندې باید ترسره کړي. They actually have historical data. د تیرو څو کلونو ډیټا هغوی سره شتون لري او په هغې باندې څو ځل تجزیه او تحلیل ترسره شوی وي چې تر څو پورې د شرکت پوزیشن معلوم کړي، د شرکت مالی حالات معلوم کړي چې شرکت په کوم حالات کې دی. آیا شرکت چې کوم دی مالی حالات خراب دي، بحران سره مخ کېږي او که نه مالی حالات یې ښه دی. شرکت کولی شي چې د دې څخه دا پرېکړه وکړي چې آیا راتلونکي انویسټمنټ چې کوم ترسره کېږي موږ څومره اندازه د دې وړتیا لرو چې تر څو پورې دغه پانګونه ترسره کړو، څومره اندازه پیسې نغدې د دې لپاره لرو چې دغه پانګونه موږ ترسره کړو او څومره به د دې څخه موږ د ریونیو یا همدارنګه د انکم جنریشن ترسره کړي. نو په دې ځای کې لازمه ده چې دغه ټول معلومات فاینانشل ریپورټونو تهیه کول او په هغې باندې تجزیه او تحلیل دغه شرکتونو ته د دې وړتیا وربخي چې تر څو پورې خپلې پرېکړې او فیصلې ترسره کړي. Second, information is comprehensible to those who having a reasonable understanding of business and economic activities. اوس ټول هغه شرکتونه که چیرې موږ فاینانشل ریپورټینګ باندې تجزیه او تحلیل ترسره نشو کړلی او موږ انکم سټیټمنټ ولرو، د انکم سټیټمنټ څخه بورډ اف ډایرکټر په اسانۍ سره نشي کولی چې دغه معلومات نچوړ کړي. This will take long time. دا به د هغوی څخه ډېر وخت واخلي. د دې په ځای چې موږ ټول معلومات چې کوم دی نچوړ کړو او د هغې انالیسس ترسره کړو،
د هغې تجزیه او تحلیل ترسره وکړو او د یو پریزنټیشن له لارې بورډ اف ډایرکټر ته دغه معلومات وړاندې شي تر څو پرې په اسانۍ سره بورډ اف ډایرکټر چې کوم دی پوه شي. بورډ اف ډایرکټر او شیر هولډر چې کوم دی ستاسې په انکم سټیټمنټ ستاسې په جورنل لیجر دی don't need and don't understand about books of accounting. دوی په حقیقت کې ستا په books of accounting باندې نه پوهېږي. They need a clear cut idea in order to understand all these aspects. هغوی یو clear cut understanding غواړي چې هغوی په دې باندې پوه شي چې آیا زموږ ډیویډنډ څومره موږ ته پې شوی دی، څومره زموږ ارننګ چې کوم دی پر شیر ترسره شوی دی، او همدارنګه د نور اړخونه زموږ لیکویډیټي څومره ده، زموږ کریډټ وردنس څومره دی. د دې لپاره لازمي ده چې هغوی ته باید د فاینانشل ریپورټینګ باندې انالیسس ترسره شي او یو کامپریهنسیو آیډیا هغوی ته ورکړی شي. پرته له دغه کامپریهنسیو آیډیا څخه شیر هولډر په اسانۍ سره نشي پوهېدلی چې تر څو پرې د هغې انکم سټیټمنټ وګوري، ستا فاینانشل ریپورټینګ وګوري او د فاینانشل ریپورټینګ څخه هغه آیډیا راواخلي. نو you have to analyze these financial reporting based on your ratios, based on your financial ratio. د فاینانشل ریشیو په اساس باندې باید ته د دې انالیسس ترسره کړي، تجزیه او تحلیل وکړي. دغه ریشیو د انالیسس نه وروسته ته خلکو ته وړاندې کړي. دغه معلومات تا نه دولت غواړي، تا نه شیر هولډر غواړي چې تر څو پرې کامپریهنسیو انډرسټینډینګ د دې څخه وشي. So that is why we need financial reporting in order to have a financial analysis. اوس د financial analysis د ترسره کولو لپاره موږ financial reporting ته اړتیا لرو. If we don't have financial reporting, we couldn't go for financial analysis. که موږ financial reporting نه لرو نو دا به په دې معنی وي چې موږ financial analysis هم نشو ترسره کولی. Third, helps user to assess future cash flows. دغه ټول معلومات د فاینانشل ریپورټینګ تهیه کول او په فاینانشل ریپورټینګ باندې تجزیه او تحلیل ترسره کول به شرکتونو سره دا مرسته وکړي چې تر څو پرې ټولې هغه پیسې چې په راتلونکي وخت کې یو شرکت ته راځي او ټولې هغه پیسې چې لازمه ګڼي شرکت چې د شرکت څخه به وځي د دې تخمین او اټکل ترسره کړي، د دې ارزیابي وکړي چې تر څو پرې څومره شرکت ته پیسې نغدې پیسې راغلي او څومره پیسې د شرکت څخه د لاسه وتي دي. که چیرې موږ فاینانشل ریپورټینګ ترسره نشو کړلی او یا یې ترسره نه کړو دا به په دې معنا باندې وي چې موږ په دې باندې توانایي نه لرو چې تر څو پرې هغه پیسې چې زموږ شرکت داخل ته راځي او هغه چې زموږ د شرکت څخه بیرون وځي we couldn't analyze this او موږ به په دې باندې ونه توانوي چې تر څو پرې پوه شو چې زموږ نیټ کیش بالانس څومره دی، موږ سره څومره پیسې راغلي او څومره پیسې نغدې پیسې زموږ د بزنس او د تجارت څخه ووتې. یوازې دا نه په دې باندې موږ اکتفا نه کوو بلکې دا هم وایو چې فاینانشل ریپورټینګ انالیسیز او د فاینانشل ریپورټینګ تهیه کول به موږ سره په دې کې مرسته او ښېګڼه وکړي چې تر څو پرې په راتلونکي وخت کې په دې باندې پوه شو چې څومره پیسې به زموږ شرکت داخل ته راځي او څومره پیسې به شرکت څخه وځي. لایک یور اکاونټ ریسیبل ان یور اکاونټ پیبل. اکاونټ ریسیبل په حقیقت کې هغه پیسې دي چې ستا کیش انفلو کې محاسبه کیږي، یعنی هغه پیسې دي چې ستا شرکت داخل ته راځي. اکاونټ پیبل هغه اندازه پیسې دي چې ستا د شرکت څخه وځي. اوس موږ ته فاینانشل ریپورټینګ که چیرې موږ ونه لرو، فاینانشل ریپورټینګ که چیرې موږ تهیه نشو کړلی او که چیرې فاینانشل ریپورټینګ باندې انالیسس ترسره نه کړو دا به په دې معنا باندې وي چې we couldn't analyze our cash inflow and cash outflow. موږ نشو کولی چې موږ کیش بالانس معلوم کړو چې څومره نغدې پیسې له موږ سره لري او څومره به په راتلونکي وخت کې دا موږ پې کوو، څومره راتلونکي وخت کې به موږ ترلاسه کوو. How much collection would be there and how much payment would be there. In order to analyze all these perspectives که غواړې چې نغدې پیسو باندې تجزیه او تحلیل او په دې باندې پوه شي چې نغدې پیسې ستا شرکت څومره اندازه باندې لري نو باید موږ فاینانشل ریپورټینګ تهیه کړو او فاینانشل ریپورټینګ باندې انالیسس ترسره کړو د دې لپاره چې موږ د نغدو پیسو په اندازه باندې پوه شو. څلورمه خبره کوي primary focus is earnings and its components. په دې باندې ټول پوهیږو چې د بورډ اف ډایرکټر او د شیر هولډر زیاته توجه او فوکس چې کوم دی دا هغوی د شرکت په ارننګز باندې وي، په ګټه باندې وي، د هغوی په پرافټ باندې وي، د هغوی په ایکسپنسز باندې وي، همدارنګه د هغوی په ډیویډنډ باندې وي، د هغوی په انویسټمنټ باندې وي. اوس د دې لپاره چې موږ څخه شیر هولډر چې کوم دی د شرکت د ګټې معلومېدل غواړي چې د کال په پای کې شرکت څومره وتواني څومره ګټه وکړله، څومره باروینګ یې کړی دی، څومره اکوټي دومره لري. اوس د دې لپاره چې په دې باندې موږ پوه شو د دې نچوړ ته راورسېږو چې how much profit is being generated by this corporation in this year. د دې لپاره چې په دې باندې موږ پوه شو چې څومره دغه کارپوریشن څومره پرافټ چې کوم دی جنریټ کړی دی.
Therefore, we need to prepare financial reporting. Without financial reporting, that would be very difficult to arrive at this conclusion that how much profit is going to be generated by this corporation. دا یو ناممکن کار دی، نامشکله کار دی چې پرته مونږه د ایکسپنسز د کنسیډریشن ده، زمونږ د ریونیو، زمونږ د سیل د کنسیډر کېدلو نه پرته مونږ ووایو چې this much profit is being generated by this corporation. That would be totally wrong. In order to arrive to this point that how much profit and how much expense is being occurred in this organizations, in this corporation, we need to analyze our financial reporting. مونږ financial reporting ته اړتیا لرو چې analyze کو. مونږ په دې باندې پوهېدل غواړو چې هغه اکویټي چې هغه شیر هولډر راغستی او شیر هولډر چې کوم دی په هغې کې پانګونه ترسره کړې ده how much profit is being generated from this equity. دغه اکویټي له لارې شرکت څومره توانېدلی چې profit generate کړي and how much profit is being generated by its debts and liabilities. او څومره د debts او liabilities له لارې دوی توانېدلی چې profit generate کړي. These are the ratio. Debt to equity ratio, debt to profit ratio, equity to profit ratio, equity to net income ratios. These all are ratio actually analyze you all these perspectives and these things. In order to arrive at conclusions, we need to analyze these ratios. We need to prepare financial reporting in order to lead us to prepare these financial ratio and financial analysis. کچېرې مونږ د financial reporting ته یو ونکو که مونږ financial reporting جوړ نکو دا به په دې معنا باندې وي چې مونږ financial ratio نشو analyze کولی. مونږ به په دې باندې ونه پوهېږو چې profit څومره generate شوی دی، د شیر هولډر اکویټي نه پروفیټ څومره جنریټ شوی دی، د شیر کارپوریشن څومره ډیټ او لایبلیټیز ترلاسه کړي په هغې کې څومره پروفیټ جنریټ شوی دی. that would be totally ambiguous. دا به مونږ ته په مجموع ډول نامعلومه پاتې شي دا خبره. اوس که چیرې مونږ فاینانشل ریپورټینګ لرو مونږ په دې باندې وتوانېږو چې پوه شو چې مونږ سره زمونږ پروفیټ دومره دی، مونږ په دې باندې وتوانېږو چې په دې باندې پوه شو چې زمونږ ډیټس دومره دي، مونږ په دې باندې وتوانېږو چې زمونږ اکویټي دومره ده. then we are going to analyze these all things. بیا به مونږ په دې باندې وتوانېږو چې تر څو پورې د دې نسبتونه چې کوم دی هغه محاسبه کړو. Information is provided about economic resources and the claims against those resources. The similar thing is already as we discussed here. دلته چې کوم دی مونږ سره هم دغه خبره ډسکس شوې ده، لکه وړاندې چې مونږ په دې باندې خبره وکړله چې مونږ اړ یو چې تر څو پورې زمونږ خپله ډیټس او همدارنګه زمونږ اکویټي معلومه شي باید چې how much equity is generated and how much debt has been achieved by this corporation. لازمه ده اوس مونږ چې د شیر هولډر کلیمز چې کوم دي د هغوی د خپلو پیسو په مقابل کې څومره دي او همدارنګه باید په دې باندې پوه شو چې د کریډیټرز هغه اشخاصو او هغه خلکو چې شرکت ته قرض او پور ورکړی دی هغوی زموږ په اسیډز باندې زموږ په فکس اسیډ باندې څومره کلیمز لري، څومره ادعا لري. یعنې په لنډ ډول ویلی شو چې دا پوینټ موږ ته دا ښیي چې how much debt has been taken by this corporation and how much equity is there in this corporation. The equity of the debt د پوهېدلو لپاره که مونږ غواړو چې په کارپوریشن کې څومره پانګوال څومره شیر هولډر خپله سرمایه ګزاري کړې ده او څومره یې په پور او قرض باندې ترلاسه کړې ده، تر هغه وخته پورې په دې پوینټ باندې مونږ نشو پوهېدلی چې تر څو پورې مونږ فاینانشل ریپورټینګ برابر کړو. why we are preparing equities financial statement. equities financial statement ولې مونږ equity return earning account معلومو، ولې مونږ equity financial statement account ته ځو او هغې محاسبه کوو. Is there a need? Exactly, we need to calculate all these perspective. مونږ دې ته اړتیا لرو چې مونږ دا درک کړی شو ځکه چې مونږ څخه شیر هولډر غواړي د هر یو شیر هولډر سهم باید په کارپوریشن کې معلوم وي چې how much shares price has been raised. او څه ډول په دې باندې پوهېدلی شو چې د شیر هولډر پرایس شیر پرایس چې کوم دی څومره رایز شوی دی. That will be really difficult to understand this point without financial reporting. اوس د دې لپاره چې مونږ د شیر پرایس معلوم کړو او د هر یو شیر هولډر شیر ولیوشن وکړو مونږ اړ یو چې تر څو پورې مونږ فاینانشل ریپورټینګ تهیه او په هغې باندې انالیسس ترسره کړو. مونږ په دې باندې اړ یو چې په دې باندې پوه شو چې ارننګ پر شیر زمونږ څومره دی، یعنې د هر یو شیر په مقابل کې زما ارننګ څومره دی. د دې لپاره چې مونږ دا ترسره کوو او دا باید محاسبه کړو مونږ اړ یو چې فاینانشل ریپورټینګ باید تهیه شي او فاینانشل ریپورټینګ د تهیې څخه وروسته په دې باندې انالیسس تجزیه او تحلیل ترسره شي. without analysis
that would be really difficult and complex to decide this. Now let's come to discuss some elements of financial statements. A bit we already know about these elements. What's the financial statements? Financial statement ki tasra income statement shta, balance sheet shta, bank reconciliation statement shta, journal shta, ledger shta. What are its parts? Kumi barkhi pe daga financial statement ki involved di. Kuma anasur di chi zamunga pe income statement ki shtun lari. Kumi barkhi di au kum part di chi zamunga pe financial statement ki razi, pe financial reporting ki razi. Like your income statement, like your balance sheet, reshi balance sheet. The balance sheet ki tas sara kumi barkhi di. We know exactly in balance sheet we have three parts. Munga three parts laru we have accounting equation. Munga accounting equation laru chi asset is equal to liabilities plus your equities. This is known as accounting equation, and this is actually represent your balance sheet. Da pa haqiqat ki sta se balance sheet represent ke. Because chi munga wayu chi sta asset by the equity او plus liability سره برابر وي. ستا asset د کوم ځای څخه اخیستل شوی د چا په پیسو باندې اخیستل شوی. ستاسو asset چې کوم دی دا په حقیقت کې د شیر هولډر په پیسو پلس په باروینګ باندې په پور او قرض باندې هم اخیستل شوی دي. مثال که مونږ وایو چې 100 بلین ډالر چې کوم دی یو شرکت asset لري، دا یو شتمنۍ لري. په دغه 100 بلین ډالر شتمنیو کې 50 بلین ډالر چې کوم دی د اکوټي له لارې پرچیز شوی دي، یعنی هغه پیسو له لارې پرچیز شوی دي چې هغه شیر هولډر سرمایه گذاري کړې ده. او پاتې 50 بلین ډالر چې کوم دی هغه په حقیقت کې د لایبیلیټیز له لارې د پور او قرضونو له لارې مونږ پرچیز کړي دي. نو که چیرې مونږ اکوټي ته وګورو 50 بلین ډالر دی، 50 بلین ډالر دی اکوټي له لارې asset اخیستي او 50 بلین ډالر پور او قرض اخیستی دی او بیا د هغې لارې تا asset ترلاسه کړي دي. نو که مونږ وایو چې 50 بلین ډالر of equity plus 50 بلین ډالر of your liabilities, that would be equal to 100 billion dollar. It means that you have 100 billion dollar worth of assets. دا په دې معنا ده چې 100 بلین ډالر په اندازه باندې ته assets لري. So these are the three elements of balance sheet: asset, equities and liabilities. نو موږ په بالانس شیټ کې درې پارټس لرو، درې ایلیمنټس لرو. یو asset دی، موږ سره liabilities دا او equities دی. And this is what we are going to discuss this. راځي په دې باندې بحث کوو. Elements of financial statement یو پاره کې موږ سره assets دی. Exactly we know assets. That what do you mean by assets? ټول هغه فزیکی او مالی دارایی او شتمنۍ چې هغه یوازې د شرکت د اهدافو او د شرکت د کارونو لپاره تر استفاده او ګټه پورته کیږي د اسټس په نامه سره یادېږي. ټول هغه فزیکي او مالی دارایی او شتمنۍ چې یوازې د شرکت ترې ګټه او استفاده پورته کوي that is known as assets. په دې کې یوه مهمه خبره دا ده چې asset د پرسنل یوز لپاره نشي استعمالیدلی. کچېرې یو آنر او کچېرې یو شیر هولډر چې کوم دی د خپل پرسنل یوز لپاره ترې ګټه پورته کوي، so we can say that this is not the asset. بیا ویلی شو چې دا asset نه دي. Asset should only used by corporations and for corporation purposes. یوازې به د شرکت د اهداف لپاره کارول کیږي. پرته د شرکت د اهداف لپاره کچېرې دغه asset استعمال کیږي د پرسنل یوز لپاره that is not called assets. هغې ته موږ asset نشو ویلی. په بل عبارت باندې داسې ویلی شو چې ټوله هغه مالي او فزیکي دارایی چې د شرکت د روزمره فعالیتونو لپاره په کار اچولی کیږي او استفاده ترې کیږي that is known as asset. دې ته asset ویلی کیږي. asset کې وړاندې ما ویلې چې یو مهمه خبره باید موږ په ذهن کې وساتو چې that is personal use. د شخصي مفاد لپاره که چیرې یو ګاډی یو آنر او شیر هولډر استعمالوي that is not asset of the corporation. That is belong to shareholder. دا په حقیقت کې به د شیر هولډر کیږي rather than it's relevant to or it's owned by business. دا بزنس نه دی، دا د بزنس نه دی. asset مونږ په دې باندې پوهیږو په دوه ډوله دي مونږ سره current assets and fixed assets. current assets ټول هغه دارایی او شتمنۍ
چې شرکت د دې وړتیا لري چې د یو کال دننه زر تر زر او په اسانۍ سره په نغدو پیسو باندې بدل کړي د کرنٹ ایسیټ په نام سره یادېږي. like account receivable, like your inventory, like your cash, like your marketable securities, like your bank account. These all are under come your current assets. دا ټول هغه برخې دي چې ستا په current assets کې involved دي. که چیرې موږ fixed asset ته راشو، fixed asset ټول هغه دارایي او شتمنۍ چې هغه شرکت د یو کال په دوران کې نشي کولای چې په نغدو پیسو باندې بدل کړي. that is known as fixed assets. ټول هغه دارایي او شتمنۍ چې شرکت د دې وړتیا نه لري چې د یو کال په دوران کې په نغدو پیسو باندې بدل کړي د fixed asset په نام سره یادېږي. like your land, building, like your house, like your machineries. These are like you can say long-term marketable securities. دا ټول هغه برخې دي چې هغه ستا په fixed asset کې راځي، ځکه چې شرکت د دې وړتیا نه لري چې دغه فزیکي دارایي او شتمنۍ زر تر زره په مارکیټ کې په نغدو پیسو باندې په خپل نرخ باندې خرڅ کړي. البته که چیرې دوی غواړي چې په مارکیټ کې زر تر زره خرڅ کړي نو د خپل پرایس څخه په کمه بیه باندې خرڅولی شي. له بله اړخه موږ سره اسیټ چې کوم دی د لمس له مخې له نګاه نه په دوه ډوله دی، ټنجیبل اسیټ and intangible assets. ټنجیبل اسیټس ټول هغه دارایي او شتمنۍ چې هغه د لمس وړ وي، لمس کېدلی شي د ټنجیبل اسیټ په نامه سره یادېږي. like your cars, like machinery of corporations, the corporation او د شرکتونو machineries, that is tangible. خو له بله اړخه intangible assets ټول هغه دارایي او شتمنۍ چې هغه د لمس کېدلو وړ نه وي خو that we consider as a asset، ولې د شرکت asset دی. like your goodwill، ستاسې goodwill، your reputation، ستاسې reputation، د شرکت شهرت، د شرکت نوم، its name. دا ټول هغه څیزونه دي چې هغه مونږه ټچ کولی نشو خو ولې د شرکت asset دی and it is being considered as assets. دا مونږ سره asset consider کیږي. Now let's come to liabilities. Liabilities ټول هغه پورونه او قرضونه چې شرکت له کریډیټر سره او یا پور ورکوونکو څخه ترلاسه کړي دي د liabilities په نامه سره یادېږي. ټول هغه پورونه او قرضونه چې یو شرکت له پور ورکوونکو څخه ترلاسه کړي that is known as liabilities. liabilities بلای کی these all obligations the corporation are required to pay at some future time. دغه obligations دي چې دا به شرکت باید په راتلونکي وخت کې هغه اشخاصو ته ورکړي چې چا ورته قرض ورکړی، چا ورته borrowing ورکړی دی. همدې سره باندې موږ سره liabilities په دوه ډوله دي، current liabilities and long term liabilities. current liabilities ټول هغه پورونه او قرضونه چې شرکت باید د یو کال دننه ادا کړي د current liabilities په نامه سره یادېږي. او long term liabilities ټول هغه پورونه او قرضونه چې شرکت باید د یو کال څخه یو کال نه زیات موده کې ادا کړي د long term liabilities په نامه سره یادېږي. like long term debts. equity it is the claim of owners on corporation assets. equity په حقیقت کې د شیر هولډر او د شریکانو د شرکت په دارایي او شتمنۍ په ملکیت باندې ادعا ده، د ملکیت ادعا ده. شرکت د شیر هولډر په حقیقت کې د شیر هولډر ادعا ده د شرکت په دارایي او شتمنۍ باندې.
کله چې موږ شیر هولډر لرو او شیر هولډر په دې معنی ده وی نو دات ایگزیکټلی کله چې یو شیر هولډر سٹاک او شیر د یو کارپوریشن پرچیز کوي دا په دې معنی باندې وي چې هی بیکم اونر اف دیس کارپوریشن دا د کارپوریشن اونر دی شیر هولډر او کله چې یو شخص د کارپوریشن شیر هولډر جوړیږي دا په دې معنی به وي چې دا د کارپوریشن په اسید باندې د ملکیت ادعا لري د ملکیت سهم لري په شرکت کې کچېرې دغه شرکت لیکویډیټ کیږي کچېرې دغه شرکت دیوالیه کیږي د دیوالیه کېدو په صورت کې به دغه شیر هولډر ته دغه دارایي او شتمنۍ چې نن ورځې شرکت لري یو څه سهم اندازه به ورکولی کیږي ځکه چې it is belong to him دغه دارایي او فکس اسید کې او اسید کې په عموم ډول باندې د سهم دی برخه لري ملکیت لري نو مونږ وایو چې اکویټي په حقیقت کې دا د یو شیر هولډر کلیم دی د کارپوریشن په اسید باندې that is known as equity investment by owners what do you mean by investment by owners investment by owners نه هدف داري که چیرې شیر هولډر او شریکان چې کوم دي د بزنس لپاره او یا د شرکت لپاره اضافي پیسې ورکړي in order to do an investment د دې هدف لپاره چې په دې باندې پانګونه ترسره کړي further investment زیات نه زیات investment پانګونه ترسره کړي د دې لپاره چې شیر هولډر چې کوم دی کارپوریشن ته نغدي پیسې ورکړي یو لار د شیر هولډر د کارپوریشن سره دا چې ترڅو پورې د شیر هولډر څخه پیسې ترلاسه کړي چې they have to issue additional shares چې دغه کارپوریشن باید additional shares issue کړي چې د additional shares issue کولو په اساس باندې دغه شیر هولډر اخیستلی شي او کله چې دغه شیر هولډر واخیستل د دې د اخیستلو څخه وروسته کارپوریشن ته نغدي پیسې راځي اوس investment by owners دا معنا شوه چې هغه شیر additional شیر چې کوم کارپوریشن ایشو کړیو هغه شیر هولډر واغسته او د شیر هولډر د هغې په مقابل کې پیسې کارپوریشن ته ورکړلې چې دغه کارپوریشن دغه پیسې راخلي د آنرز کومې پیسې پانګونې ته سپاري د دې هدف لپاره یې سپاري چې تر څو پورې زیات نه زیات پرافټ لاسته راوړي او پرافټ چې کله لاسته راغی د ریټرن ارنینګ اکاونټ ته ځي او ریټرن ارنینګ اکاونټس کې به د دوی د اکویټي یا د شیر پرایس چې کوم دی هغه لوړیږي سپوز که چیرې دغه شیر کارپوریشن د لومړي ځل لپاره چې کله دغه شیر هولډر ته ایشو کړل پر شیر پرایس واز $10 یو شیر پرایس چې کوم $10 که احمد لس شیر واغستل او د لسو شیر په مقابل کې $10 د هر یو شیر په مقابل ورکړل نو لس ضرب د لس that is equal to $100 نو احمد کارپوریشن ته $10 ورکړل دغه $10 کارپوریشن راواغستل پانګونې ته وسپارل په دې باندې پانګونه ترسره کړله د دې لپاره چې تر څو پورې دغه پانګونې څخه ګټه ترلاسه کړي د دې د ګټې د ترلاسه کولو څخه وروسته چې کله ګټه ترلاسه کړه کارپوریشن په ریټرن ارنینګ اکاونټ کې کېښودل چې دې سره به د احمد د شیر پرایس چې کوم دی رایز شي ځکه چې همدغه ګټه د همدغه شیر هولډر ده کومه ګټه چې کارپوریشن ترلاسه کړې دا په حقیقت کې اټس belong to shareholder and it must be distributed among shareholder دغه ګټه چې کوم ده باید د شیر هولډر باندې توزیع او تقسیم شي اوس په دې ځای کې موږ دا وایو چې دغه ګټه چې ریټرن ارنینګ اکاونټ ته راغله د وخت په تېرېدو سره به د دې لامل کېږي چې دغه شیر پرایس راشي پرایس شیر چې کوم دی احمد په $10 راغستی ممکن چې یو کال وروسته له دغه پانګونې څخه وروسته $15 ته وخیږي آیا د احمد سهم چې کوم دی په شرکت کې لوړ شو او که لوړ نه شو پخوا $10 لس شیر یې درلودل خو لکه څرنګه چې یو کال وروسته دغه پانګونه شرکت ترسره کړله او د دوی ریپوټیشن لوړ شو د دې ریپوټیشن د لوړېدلو سره د شیر پرایس لوړ شو to $15 پر شیر $15 ته اوس احمد سهم پخوا $10 اوس لس ضرب د 15 that is equal to $150 اوس یې سهم چې کوم دی په شرکت کې $1.5 ته لوړ شو نو موږ په دې ځای کې وکتل چې انویسټمنټ کله د آنرز او یا شیر هولډر ترسره کوي د هغه انویسټمنټ د دې لامل کیږي چې د هغوی اکویټي په شیر کارپوریشن کې رایز شي
Distribution to owners. Investment by owners برعکس خبره کوي. په هغې ځای کې به شیر هولډر نه پیسې راغستلی کېدلی او پانګونې ته به سپارل کېدې. خو اوس ډسټریبیوشن ټو اونرز په حقیقت کې هغه ګټه چې شرکت ترلاسه کړې ده هغه په همدغه شیر هولډر باندې ویشي. که چیرې مثال په طور شرکت چې کوم دی $100 بلین ګټه وکړله، د دې په ځای چې دغه ګټه په ریټین ارننګ اکاونټ کې وساتي دا ګټه راواخیستله او په شیر هولډر باندې وویشله چې دوی سره به د دې شیر پرایس چې کوم دی مایټ ریمین کانسټنټ به پاتې کیږي. اوس د دې له امله ویلی شو چې موږ سره په حقیقت کې هغه ګټه چې دوی ترلاسه کړې وه هغه په شیر هولډر باندې وویشله، د دې په ځای چې د دوی شیر پرایس راشي شیر پرایس په خپل حال باندې پاتې شو. یوازې ډسټریبیوشن ټو اونرز یعنې ایکوټي ډیکلاین شوله. که چیرې دغه ډیویډنډ دوی ته پې شوی نه وي او دا ریټین اکاونټ ته تللی وي نو د دوی شیر پرایس ووډ رایز فرام $10 to $15. خو ولې دوی ریټین ارننګ اکاونټ ته پیسې لانړې او په شیر هولډر باندې دغه ډیویډنډ توزیع کړ نو خپل پرایس د شیر پاتې شو $10 او د دوی ایکوټي رایز نه شوه. یوازې دا خبره ډسټریبیوشن ټو اونرز نه کوي بلکې دا خبره هم کوي که چیرې شرکت چې کوم دی ځینې اساسجات ځینې دارایي او شتمنۍ خرڅې کړي ټرانسفر یې کړي او یا همدارنګه ځینې سروسز ترلاسه کړي خدمات یې ترلاسه کړي چې د هغې په مقابل کې به دوی نغدې پیسې ورکړي او همدارنګه به موږ ویلی شو که چیرې شرکت چې کوم دی ځینې باروینګ پورونه او قرضونه ترلاسه کړل دې سره به د شیر هولډر ایکوټي چې کوم دی هغه ډیکلاین کیږي. مثال که چیرې شرکت چې کوم دی $100 بلین ایکوټي لري او $50 بلین چې کوم دی پور او قرض یې ترلاسه کړ. اوس دغه $50 بلین چې کوم پور او قرض ترلاسه شوی دی دا به د دې لامل کیږي چې دغه شیر هولډر ایکوټي ډیکلاین شي اوور د پیریډ اف ټایم. په $100 بلین کې دوی لازم دي چې $150 بلین چې کوم دی باروینګ کې ورکړي. they must pay interest rate. دوی دغه باروینګ په مقابل کې اډ دي چې تر څو پورې کریډیټرز ته انټرست ریټ پې کړي. نو ته چې کله پرنسپل اماونټ پې کې کله چې ته پرنسپل اماونټ پلس انټرست ریټ پې کې نو ډیفینیټلی یور ایکوټي وډ ډیکلاین. ستا ایکوټي چې کوم دی هغه به ډیکلاین شي دې سره. نو دا ټول هغه حالات دي چې دې سره د شرکت ګټه چې کوم ده تر اغېز او تاثیر لاندې راتلی شي. دې سره چې کوم دی د شرکت ګټه په حقیقت کې ډیکلاین کیږي. دې سره په حقیقت کې د ایکوټي د شیر هولډر چې کوم دی هغه ډیکلاین کیږي. Now let's come to comprehensive income. Comprehensive income ته راځو. Comprehensive income چې کوم دی دا موږ ته دا ښیي چې د شیر هولډر ګټه چې کوم ده یا ایکوټي چې کوم ده هغه ډیکلاین کیږي او انکریز کیږي. When shareholder equity decline or increase is actually known as comprehensive income due to certain reason. Might be due to transaction, might be due to some events and circumstances. Was the shareholder pe equity ki change razi. Changes actually means increase or decrease. دلته د change equity نه هدف داري چې ستا equity چې کوم دی might rise or might decline. لکه وړاندې په دوه کیسونو کې موږ خبره په دې باندې وکړله چې investment by owners کله چې اونر چې کوم دی انویسټمنټ ترسره کوي انویسټمنټ ترسره کېدلو څخه به دوی وروسته زیاته ګټه لاسته راوړي او دغه ګټه لاسته راوړلو سره به د دوی پرایس شیر چې کوم دی هغه رایز شي او د دې ترڅنګ د دوی ایکوټي رایز کیږي. اوس دغه چینج په ایکوټي کې څه ډول دی؟ انکریز دی، اضافهوالی رامنځته شو. خو برعکس څه ډول کیدلی شي چې ستا په ایکوټي کې ډیکلاین راشي، کموالی رامنځته شي. د شیر هولډر یا د کارپوریشن په ایکوټي کې ډیکلاین ډسټریبیوشن ټو اونرز له لارې رامنځته کیدلی شي لکه څرنګه چې موږ وړاندې پر باندې بحث وکړو. کله چې ستا د شرکت څخه پیسې وځي ډسټریبیوشن ټو اونر کیږي، اونر باندې تقسیمیږي، ډیویډنډ اناونس کې په ریټین ارننګ اکاونټ کې پیسې نه ساتي، همدارنګه هغه پورونه او قرضونه چې تا پخوا ترلاسه کړي وو اوس یې ادا کوې. ستا دغه پیسې ادا کول به د کوم ځای نه وي؟ فرام یور ایکوټي، ستا د ایکوټي څخه به وي.
اوس کله چې دغه پورونه او قرضونه ته ادا کې دا به په دې معنا وي انټرست ریټ ته پې کې دا به په دې معنا باندې وي چې په حقیقت کې ستا اکوټي ډیکلاین کیږي your equity is going to decline. So change in equity means that equity, your equity or corporation equity might rise or might decline due to investment by owners and due to distribution to owners. When your equity is rising, that is due to your investment by owners. Or when your equity is declining, that is due to your distribution to owners. So here comprehensive income means when there is increment, increase or decrease in your equity, in corporation equity, that is known as comprehensive income. Age te munga comprehensive income vayu. And that is required by financial reporting. That is required by GAAP, general accepting rules. You have to construct your comprehensive income. Comprehensive income, the financial reporting per end ke hatmi da chibayat to bolari. In order to provide information to shareholder, in order to provide information to government, in order to provide information to board of directors, we are kindly required, strictly required to write up comprehensive income. Now let's discuss revenue. What is revenue? We all know about revenue. Revenue mane poyigu chiri revenue setavele kigi. Revenue په حقیقت کې د دوه سيزونو څخه لاس راځي. Revenue is actually involved two factors. It involves your total cost and it is involved your net income or total net income. Revenue په حقیقت کې د دوه سيزونو ترکیب دی. یو موږ سره ستا لګښتونه او مصارف او بل اړخه خالصه ګټه your net income and your cost, total cost. کله چې موږ غواړو چې خالصه ګټه پیدا کړو د خالص ګټې د پیدا کولو لپاره لازمه ده چې د ریونیو څخه باید موږ ټوټل کاست سبټراکټ کو ماینس کو. د مثال په ډول باندې که چیرې زموږ ریونیو یا د کارپوریشن ریونیو از $100 billion وي دغه $100 billion موږ ته ریونیو دا ښیي چې په دې ریونیو کې ستا خالصه ګټه هم شته او ستا لګښتونه او مصارف هم انوالو دي. It's not only your net income. دا یوازې ستا خالصه ګټه نه ده بلکې د خالصې ګټې ترڅنګ ستا لګښت او مصارف هم شامل دي په دې کې. Let's assume په همدغه $100 billion کې موږ ولیدل چې زموږ لګښتونه او مصارف چې کوم دی is actually $80 billion. $8 billion چې کوم دی زموږ مصارف او لګښتونه دي. نو اوس که چیرې موږ غواړو چې خالصه ګټه پیدا کړو د خالصې ګټې د پیدا کېدلو لپاره موږ راځو د ریونیو څخه دغه لګښتونه ماینس کوو. ریونیو ستا $100 billion ده او ستا ټوټل کاست کوم دی that is $80 billion. اوس موږ $100 billion راخلو د $80 billion څخه ماینس کوو نو که $100 billion د $80 billion څخه ماینس کوو that is equal to $20 billion. نو جواب څه دی؟ $20 billion دی. دغه $10 billion چې کوم دی دا په حقیقت کې ستا خالصه ګټه شوله. نو مونږ وایو چې ریونیو کله چې مونږ خپل توکي او اجناس په مارکیټ کې خرڅو کله چې مونږ خپل توکي او جنسونه خرڅلاو ته سپارو یا همدارنګه خدمات ترسره کوو د هغې په مقابل کې چې کومه ګټه مونږ ته راځي مجموعي پیسې چې کوم مونږ ته راځي that is known as your revenue. هغه ریونیو ستا بللی کېږي. یعنې په لنډ ډول ویلی شو چې د کارپوریشن او د شرکت د روزمره فعالیتونو څخه چې کومې پیسې کارپوریشن جنریټ کوي که هغه د توکو او اجناسو خرڅول وي او که هغه خدمات وړاندې کول وي that is actually your revenue. هغې ته موږ ریونیو وایو. مثال کې چې موږ سمسنګ شرکت واخلو
سامسنګ شرکت د ورځې 100 موبایل فونز خرڅوي او 100 موبایل فونز چې کوم دی ریونیو سیل کاست از actually equal to $100 billion. اوس دغه $100 billion چې کوم سامسنګ کارپوریشن ته راځي دا په حقیقت کې is known as revenue. Your sale is actually known and actually represent your revenue. همدا سیل چې کوم دی دا ستا revenue represent کوي. expenses ترازو expenses سمانا ټول هغه پیسې چې هغه د یو شرکت څخه د دې لپاره په مصرف او لګښت باندې سر ته رسیږي چې تر څو پورې توکي او اجناس تولید کو چې تر څو پورې خپل روزمره فعالیتونه ترسره کړو او یا همدارنګه تر څو پورې خدمات وړاندې کو د expenses په نامه سره یادي ټول هغه پیسې چې د یو شرکت څخه د دې هدف لپاره د وزي چې تر څو پورې توکي او اجناس خرڅ کړي روزمره فعالیتونه ترسره کړي او یا خدمات وړاندې کړي is known as expenses. خو revenue د expenses برعکس وي. هغه په دا معنا باندې چې ټول هغه پیسې چې یو شرکت داخل ته راځي هغه وخت چې کله توکي او اجناس په مارکیټ کې خرڅ کړي خدمات وړاندې کړي او یا د هغوی د روزمره فعالیتونو څخه that is known as revenue. expenses چې کله مونږ ترسره کوو ټول هغه مصارف او لګښتونه دي چې مونږ ورسره مخ کیږو او مونږ سره واقع کیږي چې کله تولیدات توکي او اجناس تولیدوي کله چې خدمات وړاندې کړي. You need to hire labor. که چیرې مونږ چیر مانیفیکچرینګ لرو د چیر مانیفیکچر کولو لپاره مونږ اړ چې یو لیبر هایر کړو. اوس لیبر ته اړ چې ویجز ورکړي دیړي ورکړي دغه دیړي ستا expenses دي. اوس لکه څنګه ولې زموږ expenses دي ځکه زموږ expenses دي چې په دغه حالات کې مونږ پروډکشن کوو تولیدات ترسره کوو. اوس تولیدات چې کله مونږ ترسره کوو په دې کې زموږ لګښتونه او مصارف راځي. اوس دغه لګښتونه او مصارفو ته like wages is your expense دا ستا expenses دي. ته به خپل مزدورانو ته ډوډۍ تیارې your newspapers your stationery expenses you have to pay rent ته باید رینټ ورکړي خو دغه رینټ د څه له امله ورکوي ستا د مینوفیکچرینګ اکټیویټیز له امله ورکول کیږي. نو کله چې ستا دغه مصارف او لګښتونه ستا د پروډکشن له امله ستا د توکو او اجناسو د خرڅولو له امله او یا همدارنګه د خدماتو د وړاندې کولو له امله په مصرف رسولی کیږي ستا د expenses په نامه سره یادیږي. What is gains and losses? Let's discuss gains and losses. Gains په حقیقت کې ستا خالصه ګټه راپورته کوي. It is actually increase in your equity. کله چې موږ gains کوو gains دا موږ ته ښیي چې you actually gain net income. Gain means net income. د net income خالصه ګټه ده. نو کله چې موږ خالصه ګټه او یا gaining کوو دا په دې معنی وي چې د سره زموږ equity rise کیږي. لکه څنګه چې وړاندې اگزامپل کې مونږ ویلې که شرکت $100 billion خالصه ګټه ترلاسه کوي دغه خالصه ګټه ریټرن ارنینګ ته ځي شرکت ریټرن ارنینګ ته ځي او کله چې د شرکت ریټرن ارنینګ ته لاړه this is the equities of shareholders دا د شیرهولډر او د شریکانو equity ده. نو کله چې مونږ as a equity consider کوو د $100 billion ترلاسه کولو څخه وروسته به زمونږ equity او یا د شیرهولډر equity چې کوم دی هغه رایز کیږي. نو کله مونږ گینینګ کوو او کله مونږ خالصه ګټه لاسته راوړو کارپوریشن په دې باندې وتوانیږي چې خالصه ګټه لاسته راوړي خالصه گینینګ وکړي نو دا په دې معنی باندې وي چې د هغوی اکویټي چې کوم دی هغه ورسره رایز کیږي. losses حقیقت کې ټولې هغه پیسې او نغدي چې هغه په حقیقت کې وکولی شي چې د شیرهولډر او د کارپوریشن اکویټي ډیکلاین کی that is known as losses او د losses په نامه سره یادیږي. کله چې یو شرکت تاوان سره مخ کیږي زیان سره مخ کیږي let's assume $100 billion چې کوم دی شرکت تاوان وکړ. اوس دغه $100 billion چې کوم دی شرکت دا تاوان به د کوم ځای څخه پرې کوي from their equities
دا به د هغوی د ایکوټي څخه پرې کیږي. شیر هولډر چې کومه پانګونه تر سره کړې ده د هغې څخه به دغه تاوان او زیان چې کوم دی دا پوره کیږي. اوس چې کله مونږ دغه تاوان او زیان زمونږ د ایکوټي څخه پوره کیږي سو ډیفینیټلی یور ایکوټي وډ ډیکلاین. ستا ایکوټي چې کوم دی هغه به ډیکلاین کیږي. لیټس اسیوم که چیرې یو کارپوریشن $200 بلین ایکوټي لري او په راتلونکي کال کې دوی د $100 بلین تاوان او لاسز سره مخ شول. اوس دغه تاوان به د کوم ځای څخه بیر کیږي؟ کوم ځای څخه به دغه تاوان پوره کیږي؟ دا زیان به د کوم ځای څخه پوره کیږي؟ ډیفینیټلی فرام یور ایکوټي. ستا د ایکوټي څخه به پوره کیږي. نو څومره تاوان دې کړی دی؟ $100 بلین او څومره ایکوټي ستا ده؟ $200 بلین. که مونږ دغه $200 بلین راواخلو ماینس کو د $100 بلین so your equity would remain by $100 billion. نو equity د $100 بلین په اندازه باندې پاتې شوله. اوس دغه $100 بلین چې کومه مونږه equity پاتې ده is actually has been reduced. ستا equity د $200 بلین نه $100 بلین ته reduce شوله. Due to what? Due to is actually your losses. ستا د losses لامله، ستا د تاوان لامله. نو مونږ وایو چې losses actually lead you to decline and decrease your equity. دا په حقیقت کې ستا equity چې کوم دی هغه decline کوي. Okay, these are financial statements. مونږ سره مختلف financial statements مونږ لرو. Income statement, statement of earnings equity, balance sheet, statement of cash flow which we are going to discuss later on step by step. چې وروسته په دې باندې به خبره کوو. خو these are financial statement. دا مونږ سره financial reporting دي، مونږ سره financial statements دي. Okay guys, we will discuss assumptions in next lecture. So please, you have to go through books in order to understand more and more. And this subject is very interesting, is very enthusiastic. We will grasp more of the thing from this book and from this subject. Inshallah چې په دې هیله باندې چې له دې څخه به ډېر سیزونه هغه سیزونه چې تاسو ډسکس کړي نه دي او یا هم دارنګه ور باندې پوه شوي نه ستئ په دې مضمون کې به انشاءالله ډېر کلیر پوه شئ او په دې هیله باندې چې ځان سره مختلفو ریسورسز چې کوم دي سورسز چې کوم دي مطالعه کوي د انټرنیټ څخه کوشش وکړئ چې یوټیوب ته لاړ شئ یوټیوب څخه یو څه مطالعه کوئ که څوک البته انټرنیټ لري. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.